د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ هم دا رنګونه دي چې د اسلامي امارت او ځینو خلکو ترمنځ له فکری پلوه واټن راوسته. د تیر حکومت د نفوذ لاندې سیمې او په تیره هغه نسل چې اوس د ځوانۍ په منګ دی، درې رنګه بیرغ د افغانستان له ملي ارزښتونو بولي، خو هغوی چې شل کاله د بهرنیانو او یا د تیر نظام پر ضد وسلوال او یا فکری مبارزه کړي، دا رنګونه یې له پامه بد دي. همدا فکری اختلاف وخت نا وخت د ځوانانو تر مرګ او یا هم د سختونندرې ورسېدلې. تازه یو ځل بیا پر ټولنیزو رسنیو همدې جنجالي بحث افغانان په دوه ډلو ویشلې دي. د نظر خاوندان ملي بیرغ د ملتونو ملکیت بولي او د عدلون بدلون په اړه یې پرېکړه هم د ملي اجماع له صلاحیتونو بولي. د یوې لویې افغاني اجماع په نتیجه کې موږ باید ومنو چې څه رقم بیرغ ولرو، کوم ملي بیرغ وي. د یوې خاصې ډلې پرېکړه د دغسې مسایلو په اړوند باندې علاوه پر دې چې ستونزې رازېږوي، په حقیقت کې د تیرو ترخو تجربو تکرار دی. هیله ده چې نننی چارواکي دغې حساسیت ته متوجه سي. سلګونه افغان فعالانو د دې کار په غبرګون کې د ملي تلویزیون له ټولنیزو رسنیو سره د پریکون کمپاین پیل کړی چې په لږ وخت کې ډېری کسانو د ملي تلویزیون د ټولنیزو رسنیو تعقیب پرېښی دی. له بل لوري اسلامی امارت ته په منسوب مکتوب کې بیا د اسلامی امارت د مشرتابه له ادرسه لیکل شوی چې وروسته له دې د اسلامی امارت هیڅ چارواکی حق نه لري چې له درې رنګه ملي بیرغ سره په رسمي او غیر رسمي ناستو کې راڅرګند شي. تحلیل کوونکی وایي چې درې رنګه بیرغ کې داسې ستونزه نشته چې د ولس له عقایدو او افغان تاریخ سره دې په ټکر کې وي. که طالبان غواړي چې دا سپین بیرغ په ملي بیرغ بدل کړي، باید دغه قانوني مراحل تیر کړي، په لویه جرګه کې تصویب او په اساسي قانون کې تسجیل شي، بیا به د ملي بیرغ بڼه پیدا کړي. افغانستان د نړۍ پر مخ یو له هغه هیوادونو دی چې د نظامونو سقوط یې تر ډیره د زور او جګړو له لارې دی. همدا د حکومتونو زر تغییر یو له هغه لاملونو یادیږي چې د دې وطن وګړي یې تر ډیره د ملي ارزښتونو له پاللو پاتې کړي.